بسم الله الرحمن الرحيم عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال فقال النبي صلى الله عليه وسلم فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو مؤمن بالله واليوم الآخر وليأت إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه إلى آخره رواه مسلم. قدرمون عزت منو نبی کریم علیہ السلام د جهنم نو د ورونو د خلاصېدلو ذریعه او د جنت ته داخلېدلو ذریعه دوه شیان ذکر کړي په لاندو ټکو کې، په لاندو الفاظو کې. هغه دا دی چې نبی علیہ السلام فرمایلی څوک چې خوښه ګڼي، څوک چې خوښوي چې دی خلاص کړلی شي او لرې دې کړلی شي د جهنم د اور نه، ويدخل الجنت او داخل دې کړلی شي جنت، ننه دې ویستلی شي جنت. نو دعا کار دی فلتأته منیته را دی شدتا مرگ دده په داسې حال کې، په داسې حال کې دته مرگ راشي، په داسې حال کې دې مړ شي چې وهو مؤمن بالله والیوم الاخر، په داسې حال کې چې دې باور او تصدیق او ایمان لري په الله تعالی او دغه په صفاتو په کمالاتو او دغه پر رلګری شوی کتابونو او دغه پر رلګری شوی پیغمبران والیوم الاخر، او په داسې حال کې چې د باور او یقین وي په ورځ وروستانۍ چې د قیامت چې مرګ نه پس ټول انسانان به راژوندي کېږي، په دې به ایمان وي. هغوی ته به د خپلو اعمالو سزا یا جزا ملاویږي او حساب کتاب ورسره کېدی شي. یو دویم ولیأتي الی الناس ودې کړي دی د خلکو سره الذي هغه کار یحب چې د خوښیږي ان یؤتا الیه چې د سره وکړلی شي، کم کار چې ستا خوښیږي چې خلق دې زما سره وکړي، هر خبره، هر کار، هر احسان او ښېګړه، هر اکرام او عزت چې ستا خوښیږي چې خلق دې زما سره وکړي، نو ته هغه کار وکړه د خلقو سره. سبحان الله، څومره لویه خبره ده، څومره لوی قانون دی او داسې لویه خبره ده چې سمندر یې پکې ځای کړی چې کوم کار ته خوښوې چې تا سره دې وشي د بل چا د خوا نه، نو هغسې کار ته د خلکو سره وکړه. اوس خو د دې الټا او چپه کار روان دی. خلق غواړي چې زما سره دې دغسې احسان او ښېګړه او قدر او کرامت دې زما وشي، او خو بیا د خلکو سره د خلکو بې عزتي کوي، خلکو باندې ظلم کوي او د خلکو چې د سر و مال ته ضرر رسوي. نو دا دوه لویې خبرې شوې چې ایمان په الله تعالی او په ورځ وروستانۍ او هغه کردار او عمل کول د خلکو سره چې ته خوښوي چې ستا سره وشي. نو دوه
نو غټه نتیجه په مرتب شي چې د اور نه خلاصېدل او جنت ته داخلېدل. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.